دغه اداره ته چې د ګردو سو رقم بيماريان دي چې هغه مونږه فیس کو مونږ ته ګردې چې کمې زیات تر لکه مونږ ته سټونز راځي کانه چې مونږ ورته ویل شو د دې نه علاوه چې کم دی ډیپند کوي چې ماشومانو کې چې کم می او په غټو خلکو کې داسي ماشومانو کې زیات تر لکه کانیم جوړیږي بلوي چې هغه چې کم دا ګردې نه چې کم پای پر غلی هغه ته مونږ یو ریټر وای اغل ته بندایش ډیر زیات کام اندې ماشومانو کې بل لاندې چې کم د پیپ چې کم یغه کم تنګوالی هغه ډیر کام اندې په ګردې کې رسولې می یا دا سیسټ مونږ ورته ویل شو هغه بناین سیسټ وی هغه دا زمونږ سره د ګردې مین غدي او بل چې کم انفیکشن چې کم دی هغه زیات تر کام اندې صحیح دی صحیح دی